السلام علیکم. ورپسې راځي مایکروسافټ افیس 2007 12.0. دا افیس ریلیز شوی و 30 جنوري 2007 کې. په دې کې مو ورډ، ایکسل، پاور پوینټ، ون نوټ، آوټلوک، پبلشر، ایکسس، ګروف، انفو پات، ګروف پکې نوی یو شی راغلی و، کمیونیکیټر، ویزیو ویور، او سی ټي، نه دا مختلف قسمه پیکیجز دی کوه. دا افیس چې دا ټوټلی چینج و. زړه افیسونه چې سون وای که مینیو باز او ټول باز او شکل یې بدلو. 2007 افیس چې راغی یو خو ته دی نوی ګرافیکل یوزر انټرفیس راغی. ګرافیکل یوزر انټرفیس مینس چې د دې شکل بدل شو. هغه ته به سوي فلوئنت یوزر افیس به وته وي دی کې افیس فلوئنت یوزر به وته وي او افیس بټن هم دی کې چې دی نو فایل مینیو به ته مونږ دغه په ځای افیس بټن پکې راخاره شو. ریبن پکې راغی یعنی دی مینیو بار چې کوم هغه ریپلیس کړ یا ټول بارز و هغه ریپلیس کړ ریبن سیستم راغی. کنټیکچوال ټیبز هم دی کې راغی. کنټیکچوال ټیبز مونږ چې عام طور باندې کار کوو نه راخاره کیږي خو چې یو سپیشل کار کوو لکه مثال په تور ټیبل کې کار کوو، تصویر کې کار کوو، پکچر شو هغه کې دا راخاره شي. لایف ریو پکې رااله یعنی بخ کې بچی دی مونږ داسې کار کو چې مونږ کله مونږ کار کو نو هغه کې به پرابلم دا راتلو چې لکه مونږ به اپلای کو نو اله به مونږ تخکارېدل په دې کې چې دی پاوا واکه ته چې دی کرسر په موف کې هغه چې دی هغه ته هغه پریویو درکې لکه مثال په تور لیکل شو د لیکلو سایز کمو سیوا کوه نو د اپلای کولو نه مخکې په لایف پریو کې چې د موږ تر ښکاره کیږي. خیر دا څه به کوو مینی ټول بار دی کې راغی کویک ایکسس ټول بار که زه دا وایم چې دی کې دا یو ټول بار و دا خبره به غلطه نه ټیک شو. بلا شي ټول بار چې موږ سره وزړو افیسو کې بو هغه ټول ریپلیس شو یو کویک ایکسس ټول بار راغی. سمارټ آرټ چې دی نو دا به زړو افیسو کې اورګنایزیشن چارټ استعمالوي چارټینګ لپاره به استعمالېدو نو دی چې دی هغه ریپلیس کو سمارټ آرټ نومې ولا ورکو او د کې تقریبا 115 دی کې سونه نوې شیزونه به کې ور واچول او ته دی فایل فارمیټ چې دی دا یاد ساتي دا چینج شو دا ایکس ام ایل بیس باندې شو ایکسټنسیبل مارک اپ لینګویج وته وي یا هغه بیس چینج شو او د کې دی یو کار وکړه هغه دا چې زیپ فایل کنټینر وته هغه فارمیټ تر راغی. په دې کې خو یو فائدہ دا وشو چې دې کې سکیورټي دی ورکړه یعنی زړه فایل فارمیټس یا ایکسټنشنز چې هغه زر زر کرپټ کېدل دا نوې چې دی نو د دې کرپشن چانسز 100% ګارانټي خو نشته خو مطلب دا چې ډیر زیات سکیور شو. او بل دا و چې د دې سایز چې دی نو د زړو افیسو کې چې کوم فایل تاسو سیف کو دا غي په نسبت د 75% دی وی چې هغه سایز ریډیوس شو کم شو هغه سایز نو دا فیسیلیټیز پکې رااله. بل د دې نه علاوه چې دی یو شی پکې بل مو هغه دا و چې پی ډی اف پورټیبل ډاکومنٹ فایل یا ایکس پی اس چې دی نه ته دې سپورټ هم دی راوسته او خاص کر سروس پیک 2 وینډوز 7 کې چې دی نو بیا لګ ډېر کولا وراغی. ها په کم پلیټ فارم باندې د سپورټ کو نو ګوره وینډوز ایکس پی سروس پیک 2 باندې به کار کوو. وینډوز سرور 2003 سروس پیک 1 شو. لیټر چې دی نو رستو هغه کې راځي وینډو ویستا شو که تاسو ګوره وینډو 98 8.1 10 ټیک شو او ته دی اخیری سپورټ چې دی هغه وینډوز ایکس پی 64 بیت دی او وینډوز سرور 2003 دی کې انکلوډډ دی کې سروس پیکس چې دی نه درې راغلي دي. سروس پیک 1 راغلي دی کوم چې 11 دسمبر 2007 کې ریلیز شوی دی. بل چې دی نه سروس پیک 2 شو 28 اپریل 2009 کې بیا سروس پیک 3 چې دی ته دی لاست سروس پیک چې راغلي دی هغه سروس پیک 3 دی اکتوبر 25 2011 او نو دا افیس چې دی دا یاد ساتي دا ټوټلی چینج او ما سره خپل داسې واقع شو چې زما یو سټوډنټ راغی ما ټایم کې 2007 افیس نو لیدلی هغه سره زما څه پرابلم دی. خیر لپټاپ یې کولو خو چې زه د کېناستم یقین وکړئ زه په خپل نه پوهېدم چې تاسې د هر څه چینج وه نه مې مینیو بار یعنی په افیس بټن چې دی مینیو بار چې دی کوم ریپلیس کړی او پای کې لکه سمپل کمانډز لکه سیو اوپن کلوز دا ټول هر څه موجود وي خو لکه ما نه لیدم ما ټول کار چې دی په شارټ کټ کیز باندې وکړو. نو دا به خیر مونږ بیا وینم چې دا څه شي اوس شي نو لکه اوس فایل فارمیټ ما ته پته ما ذکر وکړو تاسو په ډېر کسان به داسې باغې به نه پوه شوي نو دا به مونږ ګورو بیا خو فلحال صرف او صرف هیستوري ډسکس کوو. مهرباني